او سلرم المنز اغه د خاشعين لیکل دي د منز ثواب د دې ځای سره شروع کیږي. خاشعين اغه خلق دي چې اغه په منز باندې و درېږي د ابتدا صدر انتها پورې د الله د ذات سره ثواب بل طرف ته داږي فکر نه سي. اغه د الله تعالی په ذات کې د الله تعالی په صفات کې د الله تعالی په جنتونو د الله تعالی په عذابونو په جهنمونو کې داسې مستغرق ولاړسي چې بیا د دنیا او د ما په حاصل مکمل نه خبر وي. دی تل منز د خاشعين ویل کیس دی په بارک الله تعالی او قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. اغه خلق کامیاب دي چې منز په دغه شکل وادي کوي. کامیابی او فلاح اغه د اغه خلق په نصیب ده. زموږ د امت کې عجیب خلق او اغه عجیب المنزنه کول او اغه عجیب د کامیابی په شکل باندې سره رسو. زموږ د امت کې یو صحابي ده حضرت ابو ریحانه رضی الله عنه. اغه په یو جهادي سفر کې تللې ده. درې کال اغه مسلسل د کور څخه غائب ده. د مجاهدینو په قافله کې ده، د مجاهدینو په لشکر کې ده، په جهادي سفر کې ده. ناغه زمانہ د رسنیو ده، ناغه زمانہ د اطلاعاتو ده، ناغه زمانہ د ټلیفون ده چې اغه ته د ټلیفون او رسنیو معلومات راځي کور ته. نو درې کال د کور زنانه ده، ماشومان بچان دي، هغه په انتظار کې دي. درې کال بعد د مجاهدینو قافله کو مدینه ته راورسېدله. چې قافله راورسېدله هغه قافله کې حضرت ابو ریحانه رضی الله عنه هم راغله. د صحابه او عجیب شعادت چې کله به د سفر سره لاله اول به مسجد لراتلو. نو حضرت ابو ریحانه رضی الله عنه مسجد ته راغله. کور ته حال راورسېده چې حضرت ابو ریحانه راورسېده په مسجد کې د لمونځ کې. حضرت ابو ریحانه رضی الله عنه د مخصتن لمونځ وکړ په مسجد نبوي کې. د مخصتن د لمانځه سره وروسته مسجد نبوي زه کور ته راغله. چې کور ته راغله زنانه د درې کاله بعد خاوند راځي او د هغه ستړي او جهادي سفر سره راځي او درې کاله پر هغې باندې سهار او ماښام د هغې پر وژونو باندې د هغې د ژوند او د مرګ اوازې مشتې. نو هغه زنانې خپل کور ورته صفا کړې، بچانې ورته ولمبول، بچانې صفا کړلو. نو زنانو بچان ټول د خپل خاون او بچان د خپل پلار په انتظار کې ناست. حضرت ابو ریحانه رضی الله عنه چې کله رااله زنانم په انتظار ناست، د بچیم په انتظار ناست. مار ورته مجلس به وروسته کو، زه به یو دوه رکعت لمونځ وکم، دغې سه وروسته به بیا مجلس. حضرت ابو ریحانه رضی الله عنه چې کله پر لمانځه باندې ودرېده، نو شپه روانه ده، روانه ده، د شپې یوه حصه تېره سوله. هغه بچان په ناستې ناستې بره بیدس، هغه زنانه ورته ناسته ده، ناسته ده. حضرت ابو ریحانه دوه رکعت لمونځ روان دی، چې کله د سهار سپېدې راچودل کېږي، هغې سلام پو ګرځه. هغه زنانه بره داسې د ګیلې په شکل ورته وایي، ورته یا ابا ریحانه ذهبت و عبدت و رجعت اما لنا منک نصیب. ولاړې عبادت دي وکړې، سفر دي وکړې، الله اجبر ته ژوندی او سلامتیا در موږ پورې راوستلې، اما لنا منک نصیب. ستا په زندگی کې موږ یوه حصه نه لرو چې یا ته پر موږ باندې پوښتنه وکړې یا زموږ سره خبره وکړې. بچام په ناستې درته بیدوسو او ما ټوله شپه په انتظار درته تېره کړل. دی سورته ورته نسیتو والله، په الله قسم را سه هېر سواست، ته مې هم د دماغ ووتلې، بچی مې هم د دماغ ووتل. هغه ورته لا نسیتو بل نسیت، در سه هېر سوي نه تا هېر کړو. که استه په بهار کې وای، بل ځای وای، پر سفر به وای، هېرېدل څه معنا درلوده؟ دلته چې ما او ته مخامخ سره ناست یو، دی هېرېدل څه معنا؟ دی ورته یې زنانې چې کله پر لمانځه باندې ودرېدم، مخته مې د جنت نعمتونه او باغونه رالو او مخته مې د جهنم کندې او عذابونه رالو. ورته د جنت په نعمتو په عذابو، د جهنم په عذابو کې داسې محو او مستغرق سوم، ته خو سکه په الله قسم ټوله دنیا او ما په هره صحیح رسول. نو ما درته ویل د خاشعین المنز په دغه شکل باندې چې هغې کله نیت وتړي، د نیت څخه وروسته بیا د الله تعالی په ذات و صفات، د الله په جنتو جهنمو کې داسې محو مستغرق سي چې هغې بیا د دنیا او مافیها څخه نه خبر انسانې. دی لمنځو ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دی لمنځو په متعلق قرآن کریم وایي چې دا د فلاحو د کامیابۍ والا لمنځونه دي. او پنځم قسم لمنځ علامه ابن قیم لیکلی دی چې هغه د مقربینو لمنځ دی. مقربین څوک د انبیاءو لمونځ دی؟ مقربین څوک د پیغمبر علیه السلام لمونځ دی؟ چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وویل جعلت قرة عینی فی الصلاة، زما د سترګو خنکوالی ماته الله تعالی په لمانځه کې ښیي. چې کله به پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې پریشانی راغله،
چې کله به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې د طبیعت خرابې رااله، چې کله به پر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې بد مشکل رااله، د هغې دفاره واحد لار دا و چې هغې به دستي مسجد ته راتلی. چې کله به پر لمانځه باندې ودرېدې، بیا به پریشانی هم ختم سوه، بیا به مشکلات هم ختم سو، بیا به د طبیعت خرابې هم ختم سوه، بیا به ټول ختم سو. ځکه لمونځ دا اهم عبادت دی چې کله د سړي لمونځ قبول راسي. او علامه قرطبي لیکلي دي که چیرې د انسان سره د بندگانو په حقوقو کې کمی وسي، یو دانق مقدار سړی د بل بنده حق ضایع کی، چې د قیامت میدان لراله بیا د دفع عملنامه کې چې څومره لمنځونه دي په هغې کې اووه سوه قبول سوي لمنځونه، الله تعالی د دې یو دانق په عوض کې د ده د عملنامې څه ختموي. نو ځکه زه دا وایم چې په زندگی کې په ټولو حقوقي کې اهم حق هغې د بندګانو حقوق دي، چې سړی کوشش دا وکړي چې د دنیا څخه په داسې حالت کې رخصت نسي چې د ده پر ذمه باندې د بندګانو حقوق پاتې وي. لکه د بندگانو د حقوقو ادا کول بیا سړي ته ډېره ګرانه، او د بندگانو د حقوقو ادا کول سړي ته ډېره درنه.